بسم اللہ الرحمن الرحیم زین سید سعد حسین کاکا خیل ویلکم ٹو انادر بلاگ څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن 14 اگست دی د آزادۍ ورځ ده یعنی زموږ د ملک نوی کال شروع کیږي یو کې سپتاه موږ ورته یو چې سالګیری ده خو د ټولو نه اول خو زه به تاسو ټول نه دا امید لرم چې تاسو ټول به ځان سره دا عهد کړئ چې په دې روان کال کې به موږ د خپل ملک خیال ساتو د هغې حفاظت به کوو د ملک د فلاح و بهبود لپاره به کار کوو او بل به د داسې خلکو ملګرتیا کوو او مرسته کوو چې هغه زموږ ملک سره مخلصه وي زموږ عوامو سره مخلصه وي او زموږ د ملک او د عوامو په کار راځي یعنی د هغې د فائدې لپاره هغې کارونه کوي دا خو یو وړوکی غوندې اصلاحي مسیج و چرې تاسو زموږ د چینل نه سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او دا ویډیو لایک کړئ د هغې نه بعد نننی بلاګ کې به داسې چکر وو ملګري راټول شوي دي نننی چوټي هم نه نو هغه یې چکر وو نو راځئ خپل نننی بلاګ شروع کړو دا ممتاز صاحب دے کم خورا والی ممتاز صاحب وہ انشاءاللہ ارادم کرے رہا بادر بابا زیارت ہو لگا جنوں گا پھر فقیر خلے کی اپدے ہوا زمانے زیارتوں نڈیر پاکو ہو زیارتوں نزور ہو جو زمان نکم ازار تکا خیر انشاءاللہ دارا دے وقت کی مونگا نوخار خوشات کی روانی ہو بابون راوڑی دلی ہو او اللہ نے بخیر بوزی او اللہ نے مسلمانان و انسانان و سر بخیر خیلیت کو آمین آمین مرانا کم دیرہ میرا بانی دا فضل صاحب دے منگ سارا اس کو منگ دا سے مرگری ٹول روانی ہو دا بادر بابا مزار تا کم چے زمان نگہ ہم دے او دا کاکا صاحب چے کم والد صاحب دے دا بھی مزار تا روانی او جو دا سے چکر ہو مرگری کی سے جی دا بادر بابا غرونه دی بادر بابا ته چې لا راکی تاسو اسی دا سیندریم کته شي سم نشته مې دا دا غرونه دا شین کی دا سیندریان دا څه کته شي دې تا غره دا دا اوري کې پک کی دا دا بابا بادر کا کا دا بادر بابا برکات رحمتونو دواجه دا علاقې خایس اور څه تاسو ګورئ چې الله پاک دې علاقې ته څومره خایس ورکړی چې دا نظارې دا بادر بابا تمونږ روان یو دا لاره کې دي دا غرونه د بادر بابا د بادر بابا دا خایس دا هر څه دا تاسو کتی شئ پتا
فضل سکے بہادر بابا تسی دہلار دا اور بہادر بابا تلاب بہادر بابا کے سلام ہو زمین واپسی دا واپسی روانہ سات مخ کی بائک روانہ منگور پسی روانہ شوقی اندر آگے شوقی برابر کرے اور جی بجے خود شوقی برابر
پکی دی پاٹی لراغلی دی دا مزی پکی دی اور سلے نے برابر دا پکی دی شوکین دی دا پکی دا پوزیشن دی اور دا پکی ساد روان دی دا پکی دی را خوشی دی اور دا پکی خوشی دی بازار بابا خوشی دا ویو پکی نورم مزیدار دا دا اوری دا غرونی ویرورا دا حالات آفیات دا اونشو اور دا تکاری والا دا لار دا مقاما دا لار دا خلق رجی دا خوشی دا خوشی دا ځان دې مړ کو ته ممتاز دې مړ شو نور بکی خاص کر شہزاد شہزاد بچی نا بدل ته په 12 بجې خوړل ما سر کې دې ما ته سر څه شه بوتل هغه کتل یو بوتل بل لاول بس ته داس مارش کې کنه څنګه چلی څه گزارم شو کړم شہزاد امول شوی بس بڑی مازغه کار گئی بیغی راشا فضل اچھا را دی ہاں جی میرا بانی ہے اللہ دی عزت ہوگا جو بیا خیلی ہے فضل اچھا بہت اچھے اس کو کب کب ممتازہ ممتازہ برابر دی اور موسم ہم داسی شو چی ماشاء اللہ مزیدار خیر روٹائی میں پڑا دلتا چھ میں موس کری بادر بابا تم چکر یار سے ویڈیو ریکارڈ کری سب کے استا سے کلپس ہو سب کے مس شیوی دی روٹائی موٹائی میں پڑا بس اس پورا سے چکر ہو کدے شلاڑ چکا کا سے تھا نجو مخ کتا سر بیا شرکا پر پڑا کا خیر یار بس التنا روان شو اوزو کاکا سے تھا بس جیسے بادر بابا نا دیکھو روان شو کاکا سے بروڈ تو بڑی بزو مخ کو اس کا خیر کاکا سے بادر بابا نا روان شو کاکا سے تھا تو کہانی بادر خیلو بتا رہا ہوں زیارت کا کا سے تروانیو اور موسم تھا اور سرا دے مزیدار مزدار غرون تھا زبردست موسم تھا خیر روان دلبار تھا دا بلا ویڈیو بتا تو مجھے تھا کتلی ہم کی پتی زاو ترا گئی نو دا شاتا چھ تو میں دا شاتا لار زاو تا اور گئی او بار دا سکین کانی بانی ور گئی دا کیا دا سکین جان تھا سے
فضل موٹر سائیکل تک نو لینے مائے بس تھے میں چھ فضل ہم لگ موٹر سائیکل تکین بس تھے رستڑی اور شہزاد دیوانو راغری مہ روان دا کاکا سے منارہ دا مزار دی دا کا دی نا او اس پدا دا ورتو تے میں دا دوام وسار کو یار ریر سے دوام وسار کو سیدھا جا سیدھا جا سیدھا او بابا دا سی پتہ ہے کاکا سے مزار پسوس پا سیدھا جو ہے سیدھا لارڈ لا روان دا اوٹن دے دا ہماد دے اوٹن دے دا کوربا اوٹن دران دا ہمون دے دے مارا کم دے صحیح ہے مجھے راستہ سان سر را رہا بس شہزاد بادر بابا تھا چکر والو رالو جر کاکا سے تہم لاڑو کھلا رکھے ماما ملاؤ شو بس اغزان سر بوت لو اغا سر چم ٹیم تیرو تیرو لو مرگری ہوں مورا سرا نو بس بیا نا وقت شو دا دلبار تا دا لو موقع ملاو نہ شو نو ان شاء اللہ استوا بیا چرتا زیاد کاکا سے دلبار تا چکر دیر کو او بس اس رالو سے تقریبا نہ نہنی میں بجی دی او دا او نن سے کلپس مون پک مخ کے ویڈیو ز ریکارڈ کڑی ہوں میں خوا غا ریکارڈ نشوی نو امید دارم چستا صبح دا بلاگ پخشے وی دا اللہ پامان دا ویڈیو کتو دا پارا ڈیرا مننا دا اللہ پامان.